ملائکه فی امین وی فتامینه علی تامین الملائکه غفر له ما تقدم من ذنبه د چا دعا او امین چې د پرشتو د امین سره راغی د مخکینی تمام ګناهونه الله معاف کړي. زمارونو من ګناګار ډیر یو، قرضدار ډیر یو، پریشانیم ډیر دي، حالات او حوایجم زیات دي. نن د قران مجلس ته زمارونو یو خو پتراو کې ختم شوه، بل خو دې مسافر او ګلالو طالبانو حفظ ناظره باندې ختم کړي. مدرسه فیض القرآن فیض العلوم بهترین گلونه آغا غوټه گل کړی دی. نن چې کومه دعا ته غواړي تحفۃ الحفاظ کې یو کتاب دی، اغه کې روایت راولې دی، صلی علیه عند ختمه 60 الف ملک، په دغه وخت کې د ختم القرآن شپېته زره ملایکی راځي او دی دعا باندې امین وای. زما کما خبره باندې چې ته پوهې شي او ذهن دې په کارو کې او ته خوشاله شي، په دې کې سبحان الله आवाज کوه. څنګه आवाज بکې؟ زه زه ته ګوره، باز زه پکې د سبحان الله ویلې وي، باز زه د جزاک الله، باز زه پکې د ماشاء الله، باز زه پکې د ان شاء الله ویلې وي. دا څنګه چې یو زه پکې د ان شاء الله ویلې، ته پکې استغفر الله وې یا پکې جزاک الله وای. یو مولانا صاحب د جمعې په ورځ بیان کو، نو مختدیانو ته وای و یو ځل به ته په دې منبر باندې زه مړې ما، نو مختدیانو ته وای ان شاء الله ان شاء الله. بل یو مې واورېد دې موبایل کې بیان کوي، هغه ناتخوان غونتې دی، یکدم په دغه ورغې وې ناګهانه جومات ته چیلې را دننه شوه، نو خلکو یې سبحان الله. دلته د سبحان الله ویلو ځای نه دی، جومات ته چیلې را لته سبحان الله ولی وی استغفر الله ولی ولی نه وی. نو زه زه تا ګوري چې کومه خبره پتا خه ولګی دا دویم دا د خوش طبیعت د پاره زه اکثر پروګرامونو کې دا وایم، خبره به پوره اوري نیمه نه. سوکم چې نیمه خبره واوري بیا د خبرې په مطلب هم نه پوهیږي، او هغه خبره کې دی بیا ناکام او نامرادی. یو خان کاکا او نواب صاحب بازی خانان دی مزدوران و نوکران و تسپک گوری، بازی میاد کلا طول نیادم، نیکانم پکشتا، تکلم شتا، غیرتیم شتا، زلسوان دیم پکشتا، بازی متکبر ای پکی دی غریبانانو دی نوکرانو دی دغت کمزوری نظر که سپک و تا گوری. یو خان تا خپل نوکر وی خانجی ما بیگا خوب لیدلی. زما پا خبر پوی گیا لکه آواز درزی مکمل رسے پی وی الک اس خوب دلی دلی وی ما بیگا خوب اولی د چې د شاتو یو ډنډ دی، یو ډیګه دی، یو غټ حوز دی، حوز او ستاسو پکې خپه او خیدا او د شاتو ډنډ ته ور پرې وتی. خانجی وته وی ها بیگا دی خوب کې زلی دلی ما د شاتو په ډنډ کې لامبو وخلو وی او وی خولان دی وی دی خو یو ګټرو د ډک او د سماتی دا کم ګټر چی د باتروم دا نکاسی چې وته راغلی وی دی ته زما خپه او خو د زور غورځیدم وی ما پاغه کې لامبو وخله. د خانو ته وی او کنه خوار پړخ بچی غنده غونتی شی خوبونم اوران رانی نه ګوره په ګټر کې په باتروم کې په ډک او د سماتی کې ته د شپې لامبو وخه. او مونږ خو خانان خلک یو، مونږ خو درانو پاک خلک یو، ګوره تا بیګا زه د شاتو په ډنډ کې لیدلیم او پاکو پاکو حلالو سیزونو کې دی لیدلیم. هغه ورته وی خانجی خبره واوره خوب میلا پوره نه دی ها وی وایا وړاندې څه چلو وی ته د شاتو د ډنډ نه راووتې بیګا چې ما خوب لیده ته راووتې د شاتو د ډنډ نه او زه د باتروم د ګټر نه راووتم ما ته سټلې او تازه سټلم، یعنی ما شات خوړل او تا غبل شي خوړل پوی نشوې به خبره بس کوي رونو پورا با اوره پورا چا چم پورا خبره واوري دا دی به په مقصد او مرام پوی شي. او که وای نه وریدا نو بیا اکثر دې مسله بیانې هغه یو ځل مفتی سیبی ما بیانو کې چې مسواک سنت ته څه شي مسواک سنت ته ویو بابا راغه ویتاوی چې نسوار سنت دی
نو چې د مسواک نه بیا نسوار جوړې سو کې د سره نه منی زد و درې منټه خبرې کوم زمارونو دسې حال داسې وخت پتنه او فساد هر پتنه سر را اوچت کړي دی وخت کې څوک وایي تراوی مکوا څوک وایي تراوی اته رکاته دي څوک وایي دولس رکاته دي هغه یو یار خو دې پکې بیخي منی نه دسې وخت راغی څوک الله نه منی څوک پیغمبر نه منی څوک صحابه نه منی څوک پرشتې نه منی څوک برکت نه منی څوک عظمت نه منی څوک تبلیغ نه منی څوک جهاد نه منی څوک پیری مریدی نه منی څوک مدرسه نه منی د شر القرون د پتنې او د فساد د ور دی زمارونو تاسو د الله حمد او شکر ادا کړئ چې دې د فساد او د پتنې دور کې تاسو مدرسه فیض العلوم ترالی نن ختم القرآن کې ناسیه د الله د کتاب ختم هم واورېده دلته تراویحو کې ختم شوه بیا قال الله قال الرسول ته د ناستې توفیق دته الله در نصیب کې اوایې الحمدلله. زمارونو دا کم کس چې قاری و عالم جوړیږي او حافظ جوړیږي د ده په زندګۍ لږ نظر اچول پکار دی. زه تاسو ته دوه روایت بیانوم. بیګا مې یو ځای کې ختم القرآن کې ویلي تاسو ته بیا وایم. یو د قرآن حکیم باره کې روایت دی، یو د حاملین قرآن باره کې روایت دی، او دې پسې بیا دعا کوم. کم ملګري چې د دې مدرسې مټې جوړې شوې دي، مدرسې له چا ځای ورکړی، چا وله سیمنټ راوړي، چا وله بلاک راوړی، چا وله شګه راوړې ده، چا پکې مالی جانی وختي تعاون کړی. یاد ساته نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای اذا مات الانسان انقطع عنه عمله الا من ثلاث. انسان چې وفات شي د ده رجسټر بند شي، د ده عمل نامه هغه مکمل ختم شي الا من ثلاث. درې داسې کسان دي چې د مرګ نه پس هم عمل نامه نه بندیږي. یو هغه عالم دی چې د ده د علم نه خلکو ته نه فرسي. دویم هغه پلار دی چې د بچې نیک بچے ولد صالح پیدا کرے دے دنیا کی پریخے دے. او دریم آغا کستے زمارونو چاچی جماعت مدرسہ اسپتال پول یا لار جوڑا کرے دے صدقہ جاریہ. او خاص کر مدرسہ دا ٹولو نیکو مور دا ام الحسنات تا. مدرسہ سے شیدہ لگا ام الحسنات سے توی دا ٹولو نیکو مور دا مور. اے که مدرسه و جهاد براوانی، مدرسه و تبلیغ براوانی، مدرسه و حنقه با آبادی، مدرسه و جماعت با آبادی، مدرسه و درس تدریس بکیگی، مدرسه و دمونز روجی حج و د زکات حقوق الله و حقوق العباد دا تمام مسائل و پزائل بتزدکه. تبوی چه مفتی سیب دلیل سر خبر او که دا تولی وی چه مدرسه ام الحسنات دا مدرسه پا وجه طول شعبه جونده دی. دا پا توز تان غوالم که کاجی تان تا پوس کوما خوگرو را جواب تراکا دا منزه مسائل منگ چا نزده کو عالم نا. او عالم کم زیانه پاریغیگی، کم زیانه پاریغیگی؟ تبلیغ مسائل چا نزده کو عالم نا. عالم کم زیانه پاریغیگی؟ جهاد مسائل چا نزده کو عالم نا. عالم دا کم زینا پاریغیگی؟ ختم القرآن پا تراویحو کی حافظ کیو، حافظ کم زینا پاریغیگی؟ دا ذکر اذکار حانقا چی کمی تزکیه نفس پیری موریدی دا مسائل و پزائل چا نزدکو؟ یلکا ولی گونگیشوی چا نزدکو؟ عالم کم زینا پاریغیگی؟ کالج نا پاریغیگی؟ یونستی نا پاریغیگی؟ کم زینا پاریغیگی؟ مدرسه نه. که مدرسه وا دروجی حج زکات د عمره د تبلیغ د ټول مسائل به تزدکه د ام الحسنات دا آغا انسان خوشبخت دی چې د مدرسه کې سنا ستاون کړي. زما د الله په ذات قسم وي چې دا سړی وفات شي او دا عارضي سترګې پټې شوې
او آغا حقیقی سترگی کلاو شوی دتا با پتاو لگی کچا پکی یو روپے لگولی دا دی مدرسه کې ایک لاکی پکی لگولی دی او هر سمر تعاونی کڑی دی با پا دی دیر زیاد بیا خوشحالی دا اللہ حمد و شکر با ادا کئی زمارونو کال پا کال تاسو گوری دی مدرسه نو سمر طالبان پاریغی گی دا گلالی ما شمان دیکی مسافر طلبا دی تاسو تا پتا لگی دا دی ما شم شپا پا مدرسه که دا روجه مدرسه که دا پیشمنه رو جماعت مدرسه که دی دا دی ما شم دا مور نتا پوسو که دا غی پزلست تیری گی ما تا یو کس وی زما مور دیر سخت بیمار دا اوی زما کشر رور دی پا مدرسه که طالب دی وی ما لگا غوخ راوڑا کور تا می غوخ راوڑا چه والده می بیمار دا و لگ پا مڑا خیٹا و سید طریقی سر اخورا کو کی توجوشتا لگا زما خبری تا طول ملگری پی پوئی گئی دا دا یوی مور دا زڑا حال دا توائیم او دا دی طلبا و دا پلار و دا مور دا زڑاوم دا قشانتی حال دے دا دسی ندا چی دا دا شپی و دوشو سبارا پاسی دا قاری سیب دے دا مفتی سیب دے دا شیخ سیب دے دا عالم دے دا شیخ و تفسیر دے و دا شیخ و الحدیث دے تا یو عالم نا تا پوسو که تا چی عالم جوڑی دی پتا سس تیر شوی دی بیا بتا تا پتاو لگی چی حافظ جوڑی دا آسان کردے که گران دے عالم و مفتی جوڑی دل آسان کردے که گران کردے زمارونو آغا ملگر وائی وی چی ما وخ روڑا اغا دیر مزیدار پخشوا او ایمونگ دا ماسوطن خوین دیرون اٹو لگی تراجم شو او چی درستخان خور شو او ارس پا غا درستخان کی خوده شو وی زمان مور ناستا و او ایک دم استرگو که اوخ کرالی وی منگو سر خبر کولی وی اغی خبر نشوی کولی وی ما او توی بی بی ولی بیماری زیاد شوا ست تکلیب تی ما خود ساد خوشالو دا پارق وقت را وڑی دا وی ما توی چه نکن بچیا منگو کور که ناستی و وقت خرو روٹے گرما روٹے خرو ترکاری و چے پرت دا زما طالب جان بچے مدرسے تا تلے چا خو برا لوخلے نہیں چا خو برا شڑلے نہیں اگر بس اڑا روٹے خوڑلی وی کب گرما بے خوڑلی وزی پی تزی چا خو برا لرٹلے نہیں وی ناستا واغ مور بیمار مور کمزور مور او ایک دم دا درستخان نپاسی دا کچن تلالا اوی التے جڑل جڑل زمانگ آغا تلکاری روٹے آغا درستخانم دسی پاتی شو اوی اغید دوبر او جڑل چھے منگ طولی دزان سر او جڑولو اوی ماو تاوی چھے ستا دیر یاد شوی چھے دا شپا سباشی سباب راولم مدرسینا وی را تاوی چھے زوی راولی بینا زمان زلبان دی ارمان دی چھے دا قرآن قاری و حافظ باتی جوڑم چھے دنیا نا لالا شما او زمان بچے تلاوت کئی درس کئی مدرسہ چلائی دین خلقو تا خیماتا با ثواب ملاویگی زویا پا زلبا سخت تیروم بیماری می دیر تیزا دا دا دی با وجود زبا پا زلبا سخت تیروم وی چه سم لاست دا شپی نیم شپا کی وی کٹ کی بیارا پاسی دا دڑی پا دڑی اولی دا اوی چه غیوالا چه زما بچی با خوب کردی که بی نی کردی زما بچی با روٹه خوڑلی که بی نی خوڑلی چا وخل خوب نی بیمار خوب نی دی دی یو یو بچی دا مور دا زلح حال نتاسو نئے خبر دا پا ما تیر شوی دی دا پا دی علماء و قاریانو تیر شوی دی قسم پا خودی دی چه مدرسو کیو دا دی دا مندو دا مور پلار دا زلح حال کتاسو تا معلوم شو دا دون قربانو نا پس بیا دا حافظ قرآن جوڑی گی دی عالم و مفتی و قاری جوڑی گی او خوشبخت دا دی آغا خلق چه چاو لما درسا جوڑا کرے تلال زمیدارے للال شی او خپل روٹے رزق تلکاری تیار کی او طالب در شی اللہ دی او بخ وزیفا را اور دعا در تکی نو تا اغا پوخ رزق اغا پوخ وراک تو عام نیم کی او مدرسے ترا اولے گی وایا دا اغا کور کی ببرکتی کبا نئی چاچے مدرسے جوڑا کڑی دا دا بس دقا جاریوی کبا نئی زمارونو دانن چه گن طلبای کرام دی مدرسه پیز العلوم که دی اونن پاریغ شو دا مور پلار دا زلع ارمان پوره شو اخیری دا خبر کم
زمارونو قرآن مجید باندې با غیرت کو سبا کو لکا پا ختم نبوت باندې بسکو غیرت بکو تبلیغ باندې بسکو جهاد باندې بسکو حنقا باندې بسکو عالم باندې بسکو طالب باندې بسکو دې ټولو باندې با غیرت کو قرآن نن زمنګ ملمه دے قرآن قسم لنه دی راغلی قرآن ناوی سره ډوله کې وړو د پاره نه دی راغلی قرآن د مړي سره پکټ کې ادری ته وړو د پاره نه دی راغلی قرآن د ایمان او د عمل او د تلاوت د پاره راغلی زمارونو قرآن زمنګ ملمه دے نن د خپل ملمه ډیر زیات قدر وکي سبا به تاسو دی قبر کې اخرت کې او برزخ کې د دې قرآن ملمانه یې بیا به دا قرآن ستاسو اکرام او عزت کوي ان شاء الله. شیخ زکریا کندهلوی رحمت الله علیه ما تاسو ته دوه روایت بیانوم. یو روایت د قرآن باره کې دی هغه دا دی واورئ په زایل اعمال کتاب تاسو سره ټولو جماعتونو کې شته وی ګورئ په هغې کې دا روایت دی څوک چې قرآن وایي بچو ته ښی عمل پې کوي مدرسه آبادی عالم او قاري او طالب او تبلیغي سره محبت مینه کوي دا انسان چې وفات شي واوره مرګ حق دی مونږ ټول به مرو که ته وایې چې زه نه مرمه پلار دې څه شو که پلار دې ژوندی نو نیکه دې چرته دی یا لکه د نیکه پلار دې څه شو چرته تلی دې علاقه باندې دې ځمکه او دې ځایونو کې نور خلک اوسېدل د نن نه 50 کاله 100 کاله دلته مخکې نور خلک وو دې کې د 100 کالو کشته لکه ما سره خبرې وکړئ نشته دا شته کسان چې کم ناستې 100 کاله مخکې دي کې یو هم نه و چا یې نوم هم نه اغسته او اوس هغه خلک ټول لاړه اوس پکې مونږ وایو دا زما حجره ده دا زما پټی دی دا کور دی دا مې موټر دی او دا مې نوکري ده او دا مې پلان کې دی دا ډنګرې او راتلونکي 100 کاله بعد دا شته چې کم کسان ناستې دي کې به بیا څوک هم نه وي دلته به نور خلک برید تاوی 100 کاله نه د سبا پته نه لګي گنٹه پس پته نه لګي نو شیخ زکریا صاحب لیکلی دی واوره چې څوک قرآن سره محبت مینه کوي دی چې وفات شي او دله غسل ورکي وی د دې سینې او د دې کپن منځ کې د یو ښایسته شکل راشي وردن نشي دا ښایسته شکل د قرآن وي خو خلکو ته په نظر نه ښکاري دا روایت ځکه بیانوم چې چا ختم نه دی کړی ختم وکړي چا تراوی نه دی کړی اوسه پورې شروع یې کوي د راتلونکي رمضان پته نه لګي زما ستا به پکې نصیبه وي که به نه وي چې دا ښایسته شکل دلته وردن نه شي د مړي مونږ جنازه وکړو بیا یې قبر کې دفن کړو خاوره پې واړو خلک ترې واپس شي نو دغه وخت کې دا ښایسته خوبصورته شکل د دې سینې او د کپن ترمنځ راوځي او دې قبر کې دې مړي سره کښېني الله دې همدا نصیب کړي دا ناسته وایي دا قبر ټول روښانه شي دا سړی وایي چې مولیانو خو به دنیا کې وی چې دا قبر د تیارو کور دی ما ته خو پکې رڼا ده قبر د یوازیوالي کور دی ما سره خو پکې ملګری دی ځکه روزانه قبر آواز کوي انا بیت الوحده زه د یوازیوالي کور یم انا بیت الظلمه زه د تیارو کور یم انا بیت الدود زه د چینجو کور یم انا بیت التراب زه د خاورو کور یم انا بیت الوحشه زه د ناشنایی کور یم دی خو دا روزانه دا قبر چغی وی بلخوا مرگ آوازونه کوي مرگ پی جنی پلان که ماما مړ شو مرگ آواز کوي انا الموت الذی افرق بین الزوج والزوجة انسان واورا ز آغا مرگ ما خزو و خاوند یو بل نه جدا کوم الکه جدا کوي کنه انا الموت الذی افرق بین الاب والابناء انسان واورا ز آغا مرگم پلار او بچی د یو بل نه جدا کوم جدا کوي کنه انا الموت الذي افرق بين الاخ والاخوات انسان وورز اغا مرگم رونا خوين دي ده يو بلنا جدا كوم بلتون پا الوڑ غنده ناس ده قلم پا لاس ده دو یاران جدا كوينه جدا كي كنا جدا كي نو ده سره باوي چه لكا موليان خو دنیا كي وي چه ده قبر ده يوازي والي كور ده ما سره خو پا كي خول عمل گره ده ما سره رانا ده دي كي با دو پرشتي راشي وور بختنو ار انسان ته به قبر ته دو پرشتي راځي کتابونه لیکلي دي ته نکیرین وای څه وته وای او دغه نکیر منکر چې کم دی د ار انسان نه سلور ته پوسه کوي څه ته پوسه کوي وای او رو یاد يم که قبر کې بدن دا کوي ایو بابا ته مې وایم دا قران وای کنه وي استاد جی جبا مې پې نه راوړي
او بل اورز میں ماجیگر کیو کہ دسی انٹرنیشنل کنزری کول میں کہا جی پاغه کنزور خود جبر اوڑی دا قران خود غین آسان دی خود تی پی نہ راڑے نہ زو بیرا واوڑی دا پیرا واڑا ودا جبا یو یو حرف او یو یو ٹکے و کدی کہ وفات فی قیامت پرز به عالمان سب کے پاس نو چکلا دا نکیرین راشی کنه دا پرشتي یو تپوس د دې مړی نه دا کوي مر ربک رب دې سوک دې د چا باندې نو دا خپل شکل به دې مړی ته وی وی دې پرشتو ته وی چې ربي الله جواب یې څه دی لکه ربي الله زما رب الله دویم تپوس هغه پرشتي د دې مړی نه کوي من نبی او که پیغمبر دې سوک دې نو دا خپل شکل دې مړی ته وی وی ته وی چې نبی محمد صلی الله علیه دریم تپوس دا پرشتي د دې مړی نه کوي و ما دینوکا کم دین باندې وي نو دا خپل شکل چې کم دی دې مړی ته وی وی دسی وته وی چې دین الاسلام زما دین اسلام دی سلورم تپوس دا پرشتي د دې مړی نه کوي ما تقول په حق هاذا الرجل د نبی علیہ السلام شکل او تصویر وته د قبر کې خی طرف ته خی دې مړی دا د دې سړی باره کې سوې پیجانې دا سوک دی نو هغه خپل شکل دې مړی ته وای وې دسی وته وای چې هاذا محمد الرسول الله و صلی الله علیه سلور ته پوسونه وشو هغه خپل شکل دې مړی ته جوابونه اوخل پرشتي واپس لاړې اعلان وشي د ته د جنت بستر خورا کوي او دسی وته وای نم کنم مل عروس اے انسان او دشه دسی او دشه لکه دلمبنیش په ناوي دسی حال کې قیست بیغمه او دشه نو روایتو کې راضی بیا د مړې د خولي شکل ته مخ را واړی الکه ته سوکې ته خو زما پلار نه رور مې نه ملګری د ته سوکې ما اوره پیژندې تا خو ما سره ډیر لوی خېګړ وکړه لوی احسان دې را سره وکړه تا ډیر جوابونه راته وخول فرشتي خو پړم بيزل ما سره ملاو شیخ و ناشنا مخلوق دی اسی په ما یرا وا وې زه هغه قران مچ تا تراو کې لستما قاری صاحب ندی اوریدما بچو ته دی خو دما جمعات کې د عالمانو قاریانو مدرسو سره دی محبت کو دا خسته شکل دا مال الله را کړی دی انسان خپکی گما دنیا کې زستا ملمو متا زما ډیر قدر کړی دی اوس دا قبر دی دی کې ته زما ملمې تب زما اکرام او روغ خسته سلوک او وینه اے خپکی گما دا قبر دی اوس به قبر نه پاسو زب د سره یم میدان محشر ته بزو زب در سره یم دا قران به وتوای او د میزان تل کې بستا عمل تل لیکيږي ستا د نیکو چابړي کې بززان غرزوم ال تب د سره یم دا غینه پس د سیرات پول را روان دی پاغه کې بزد سره يم حتی دخل پی باب الجنه تر سوچ د جنت په دروازه می وردن نکړې نه زبتا ځان ل نه پرې دم او دې نه وې کنه مړه نه جذبې سره لګو وای یار لګي خول ولې سره وای سبحان الله د اجر ثواب نه خو خبرې کنه سليمان عليه السلام او داغه تخت او بادشاہي به ختم شي خود یو سبحان الله ویلو اجر ثواب به باقی وی ختمی گی بنا اوس دے مونے وینوس چلو کم زمارونو قرآن بانے بسوک سوک غیرت کئی پا قرآن بسوک غیرت کئی ٹول بکئی جزاک اللہ انشاءاللہ چاچم پا قرآن غیرتو که دا قرآن با بیا پی قبر کی غیرت کئی آخری خبر بیخی آخری حافظ عماد الدین ابو الفدا ابن کثیر رحمت اللہ علیہ لکلی دا کم ځای کې لیکلې ده تاریخ ابن کثیر البدایه والنهایه کې لیکلې ده سی لیکلې دی واوره دا قاریان عالمان طالبان چې څنګه دلته تاسو پیژنې او دوی تاسو پیژنې د قرنګ به د قیامت پر ورځ مونږ او تاسو یو بل پیژنو اغوی دا لیکلې دی د قیامت پر ورځ به الله تعالی یو طالب ته پرشتي راولېږي په هغه ورځ چې لاندې ځمکه د تامړې ده بر انور نه زوار دی هر انسان خولو کې ډوب دی سوګ د کندو پورې سوګ نامه پورې سوګ مړې پورې او د چا د سر نه خولې اوړېدلې دي هر انسان بربن خرخند دی نارینه زنانه به ټول بربنډي عائشی بیبي تپوسو کوي د الله رسول د جنکې او د خزی بم بربنډي نبی علی السلام و فرمایل او عائشه په دغه ورځ به زنانم بربنډي دا واسکټې ماسکټې هوتا سره قبر کې نه پرې دی کنه ته په دې جامو کېدلې شي انسان چې وپا چې مونږ ته جامې لري کو کنه سو واره چو
او کما کپڑے بیکار د ململ او هغه ته کم ځای کې پاتې شي قبر کې او چې قبر نه پاسي د بربند پاسي هر انسان دا به بربندي نو عائشی بی بی تپوسو کوی دا اللہ رسول زنانه بم بربندی وی او عائشی زنانه بم بربندی وی دا اللہ رسول دا خو دیر دا زلت او دا شرم ورز دا دا خو بیا انسان دیر زلیله کی گی دا خو بخلق یو بل تا گوری نبی علیہ السلام فرمائل نا نا عائشی دسی ندا التا با اللہ پا قاروی زمکا با دا تاملی وی برانور بنی زواری هر انسان با خپلو خوالو که دوب وی او دا ار انسان جبا براوتی برا اسمان تا با گوری یو بل تا با نشی کتے دسی خونه چی تا دا با پکی لگی دلی ایسی و ایٹر با لگی دلی گرم میدان دے هر انسان با نفسی نفسی چگی وی اے دومر سخت و رز دا دین اندازه والی دی و مسی پارک بیان دے اللہ تعالی با عیسی علیہ السلام نے یو تپوس کی اانت قلت للناس اتخذوني وامي الهين عيسى عليه السلام تا دا خبر کړي و چې زما د مور عبادت کوي نو عيسى عليه السلام بعد قیامت پر ورځ الله ته وي ما قلت لهم الا ما امرتني به ان اعبد الله ربي وربكم الله ما د ځان نه سن دی ویلي بچ لکه خبر تا ما ته حکم کړي بس کم بیان کړي دا کتابونه لیکلي دي چې دا یو سوال او جواب عيسى عليه السلام د الله سره وکي د عيسى عليه السلام د هر یو وختنه مدخلي په ځای وینه راوځي دومره سخت ورځ د پیغمبر دی ښا هر پیغمبر کې د سلویختو پهلوانانو زوري چې د عيسى عليه السلام دا حال دی چې زما استا به کوم حالي نو په دقه ورځ به الله تعالی پرشتي راولېږي او دې طالب جان ته به وایي چې ته جنت ته لاړ شه طالب به وایي نه ځمه جنت ولی وی ما له چا مدرسه جوړه کړې وه چا راله پټکۍ اغستې چا راله کتاب اغستې چا د استاز تنخوا او چا مدرسه باندې لنټر چا سیمټ او چا شګه دا راوړي او هغه په دې ګرمۍ کې دي زه به د هغې نه بغیر جنت ته ځم حدیث کې راځي حافظ به د پخو لسو جهنمیانو سفارش کوي کلهم قد وجبت لهم النار پاخه جهنمیان لس حافظ به په خپل سفارش جنت ته بوځي عالم به د اسمان د ستورو مره خلکو سفارش کوي ځان سره به جنت ته بوځي نو پرشتې به ورته وایي طالب جان هغه خلک پیژنې وی آو الله ته ووایه چې پیژنم وی ښځه تا ته اجازت ته میدان محشر کې ګرځه چې چا د سره دنیا کې ښېګړه کړي هغه ځان سره په خپل سفارش جنت ته بوځه نو طالب به راځي کاکاجي ته راځه ماما ته راځه مختدي ته راځه روره ته راځه یوه لویه ډله به ځان پسې تیاره کړي غرض مې دې ټکي کې دی واوره ډېر د اورېدو ټکی دی چې یوه لوی قطار او لویه ډله ځان پسې تیاره کړي که نه ملګری الکه برابر یو وی او برابر یو التب اعلان شی یا معاشر العلماء انی لم اضا فیکم علمی وحلمی اے دا علماء ټول گیا الله د طرفه به اعلان کیږي ساجی به اعلان وي او دې ځکه کی به عالم به د سورات پل سره ودرېږي او اعلان به وته وشي فشفعت شفا شاب سفارش کوا عالما چا د سره دنیا کې خېګړه کړې ده دغه باره کې سفارش کوه نو دی به لګیا شي سفارش به کوي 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 ډېر کسان به ځان سره تیار کړي الکه برابر یو زو جنت ته سورات پل باندې اوړو خلک به وي او جی بس وړاندې شي تاسو مخکې شي موږ به درپسې یو چې دوی څنګه روانېږي نو شا د طرف نه به یو کس آواز وکړي اے قاری صاحب اے حافظه اے عالمه زما سفارش هم وکړه که نه دی بوتوی ستا ولې وکم تا خو دنیا کې عالمانو پسې کنځلې کولې تبلیغان حاجیان قاریان امیران پیران دی بدې شو مسله پټکې و ګیره دې بدې شوه دا طالب جان دې بدې شو دته تا چڼې وې ستا نه کوم ابو ته نه ته لږ رانږدې شه دی به ورنږدې شي څه وی وی پلانکي ورځ باندې استاد ته جومات ته رالې بورقه درنه وه او تا پاکې جامې اچولې وې او ما ډولچه راوچته کړه او تا ته مې لوټه ډکه کړه او تا پاغې او دس وکړه استاد سپینې جامې وې ما وی چې په جامو دې داغونه لګي عالمه دنیا کې مې دقه وسو ما د خپل وس مناسبت تا سره ښېګړه کړې ده وی خطه هغه کسې تا زما د جامو خیال ساتلې د جامو د داغ دې خیال وساته تا زما دومره عزت کړې بالکل زاقته کسم واورئ ښه وی دا طالب او دا عالم به په دې سړي لاس واچوي په دې اوګه او ځان سره به غاړه په غاړه سنگ په سنگ یو ځای ځان سره جنت ته داخل کی وای لک شوق سره مړه
نو تاسو غواړی چې د عالمان قاریان حافظان ستاسو زمنګ سفارش وکي لکه یمن ګونانګاری وکنی په ایمان وای سترګې د ګونا نه ډکه وګونا لاسونه اندامونه چې دا عالمان او دا پاکان زمنګه سفارش کوي خو زه تاسو نه یو مطالبه کوم یو دا چې د فلسطین مسلمانانو ته پېشمنی روجمات کې دعا کوي